Bismillahirrahmanirrahim. Guri shawasya rozman karoko. Chasanga kawale shu khpal yoda database za da barabar ku munga wal table jod ko table number sara gulo database sada se aur title mu wagaira jod ko wagaira munga da table ku field jo gam tarawl us baaje button z ki use ko baaje karuna pak ko for example There is some right click design view. For design view, kichukumde. For example, there is some dalak size kam de di khwara gali dalak di taraf tum barabar kada share ta jod ka. Us zghwanam chil ta mata pata uli ki bade database ki dil te form ki che master sumra students ti fil hal tol. Masara sumra students. Master da students na sumra fees last ta gale. तो बता सको कि चरावशी डिजाइन था और डिजाइन के बराशी और टेक्स्ट बॉक्स पर आवाली शेयर आवाली टेक्स्ट बॉक्स रावा का सुकुम जैकेट ड्रा का फॉर एग्जांपल दे ड्रा का ये तरीके सर अगर चीज ड्रा करो ये दिल तरह जी दीजिए कि आर जैक चीज देख के दा मिलता बहुत रही गई देख बोली कि मसावी एस यू एम सम सम जमा का छह जमा का मासरा फीस जमा का जैसे फीस के बार सर टूली की करना فی قوس بند کا او داغی نور سینٹر کا باس نظر آزم دلتا ہورتا ہم سمرا ٹوٹل فیس ہو ٹوٹل ماسر سمرا فیس چکم دیا غلطا را غلط یاد رہے دا مکسر مکمل مجموع را کئی کہ دا سو بیاد میاشتی غواری دا افتی غواری کم یا جو غواری نو تاسی با سکوی تاسی با ریپورٹ کیا غبیا کار کوی چیش کی با کار کوی ریپورٹ دا مثال پڑاول ریپورٹ کے منگا یو کار مثال میں تو یو رزم کار کڑے پکی نور پاتی دیا بھائی کار کو دیا فارم نسنگ ریپورٹ جوڑو وس ورته سمره سټوډنټس دی ماستر هغه ماته وخایا چې دومره سټوډنټس لري په الحال ټول انسټیټیوټ کې ټول مکتب کې وغیرہ ته پتا شو کې چرواشي هم دا ټیکس بوکس پر حوالی ډبل د ډرا کې فور ایگزامپل دی طریقې سره او په دې کې وولي کې فور ایگزامپل لایک زور تلیکم سو زور تلیکم چې ټوټل سټوډنټس دا سې لیکم دلته په کوم فنکشن استعمال کې دلته مساوي کاونټ به یوز کې قوس شروع او ټولې کې فی قوس بند او بیا انټر کا نو اوس تاسو به تاسو کوي تاسو اټومیټیکلی سومره سټوډنټ شرازي داغه فیس په تاسو سره شماره برته کوي سومره سټوډنټ داخله در سره کړی دا وری کراشي ویو تا ویو کې ماته وی فور ایگزامپل 2200 روپو ټول اډمیشن شي اوس پوری اوس پوری سومره داخلي شي وی 2200 سومره سټوډنټ ټول لري دوه شاګردان نو ګورې موږ سره اټومیټیکلی براوزي کوي ځکه اتوم دا به زیاتېږي موږ سره په اتومات شکل سره تاسو بیا راشي دلته لاندې فور ایگزامپل دا انتخاب کې دلته او دا غي نور سوټم دي ځکه دا لته راکدا سي بیا راشه فور ایگزامپل ته یو ریکټنګل را واخ وړو کې غوندي یو وړو کې ریکټنګل دین تاو کدا سي اها لای د سوی طریقې بس اوس برابر شو نو کوم چې تاسو راځي ویو ته تا ته بل تخې ټول سومره شاګردان لري دوا ټول سومره داخله کړی دا اوس ته غاړل ته اتوماتیکلی یو ډیټ غوند راشي فور ایگزامپل جس کم بیک ټو ډیزاین ویو زبراشم دا سیو کوم دا ریکټنگل وخت ته کوم دا ائی ڈی ول دینه بارو باسم ائی ڈی ول ریکټنگل نه بار را دا انتخاب کوته ائی ڈی چیر ترا کا دل تر ترا کا دي طریقې او د دې راندې می چی پکار دی اول می پاس می ډیټ پکار دی می ائی ڈی پکار تاریخ بدل تسنګ راوړی را به شم دا ټیکس باکس په والل ته بدرا کې دي طریقې سره فور ایگزامپل لیک ورته لیکم سو په دې ورته لیکم ډیټ اند ټایم وخت هم راځي تاریخ هم راځي ډیټ فور ایگزامپل اند ټایم داس وسو کا التراشی او فنکشن تاسو پکسل کې ویلو مساوی 9 سره کار کوي امدا اوس ډیټ ان ټایم راکې قوس شروع قوس باندې انټر کا نو سره اخشا او دا چیر ترا کوایم د دې ذکر را کواس دا موږ ته اوسنه تاریخ ته اومدارنګ اوسنه وخت کوم نه دا موږ لرا کوي هغه موږ استفاده کولای شو اوس ګوره ویو باندې کلیک کا ویو کې شو ګوري اته شتم د دوی میچ د زره ولس دا په اتومات شکل نه ضرورت نشته ته ډیټ ولیکي دا به څنګه راځي دا اتوماتیک خپل به راځي ولی زکل د ماورت لیکل نه او نو ما کوم تاریخ چې ستاسو په کمپیوټر کې کوم ټایم چې ستاسو په کمپیوټر کې وي اما خبر ازي بل ته ضرورت نشته چې تخپل ولي کې فلان دلته بس کې دلته کوم ماړه ډیټا غسه دا خپل ته لیک دا بس کې خپل ولي خپل ته ام دارنګا لیک نوري بٹن هم موږ استعمالو مو توجه وسې لکه دې کې بس سرچینګ څنګه جوړو سرچینګ فارم مې جوړ کې به لینک جوړ کو دي سره یو په اوسه بیا کار کولای شي بیا راشي ډیزاین ویو ته په ډیزاین ویو کې ول در فیس خبره ده فیس څومره ورکړې ده پوره فیس ورکړې ده نیمه ور باندې پاتې ده څومره ورک څومره ور باندې پاتې شو متوجه سي
نو تاسو به داسې کوئ چې را به شي دلته دا به زه سیف کوم رایټ کلیک ډیزاین ویو هلته بیا بل فیلډ په دې ټیبل کې اډ کړم ټیبل کې به څه ولیکم فار ایگزامپل فیس خو یې ورکړی دی فی پیډ صحیح ده فی پیډ څومره فیس یې ورته ورکړی دلته به کرنسی والی فیس 0 روپۍ دی په 0 روپۍ کې څومره ورکړی دی زه ورته یم چې څومره فیس یې ورکړه او څومره چې ورپسې پاتې شو هغه اتوماتیکلی ما ته راکړه چې دومره فیس دې کس پسې پاتې شو دا راوباس نو کنټرول ډبلیو یس او سټوډنټ فارم باندې رایټ کلیک ډیزاین ویو ته راشه او دلته څه وکړه دلته فار ایگزامپل زه به دا فیس همدې ځای کې راوړې لاندې بل ځای کې راوړې ستاسو خوښه زه به دا فیس دینه بالکل جدا کړم او دا فیس دلته راکړه دې طریقې سره او دا ټول انتخاب کړه پاس طرف ته ورجیک کړه داسې لایک دس ون دلته راځم فار ایگزامپل یو ریکټینګل بل اخلم دې طریقې سره یو ریکټینګل راواخله او دا ریکټینګل ورته ملته ډرا کړئ طریقې سره صحیح شو ریکټینګل چې ډرا کړو اوس تراشه ویو ته یا راشه دی فیس ته څومره فیس دې کس ورکړی دی صحیح پروګرام فیس څومره دی ته به راشه دلته فیس بل ته ولیکې خو هغه بل څومره فیس چې ورکړی هغه فیلډ نشته دی را به شي اډ ایگزیسټنټ فیلډ ته فی پیډ شته نشته راشه فی پیډ انتخاب کول ته ډرګ کې کباس فی پیډ چې کله تراغه نو څومره فیس ورکړی څومره پات دی نو ته ولته څه کې چې څومره ورکو 0 روپۍ فیس دی 500 ورک لاندې باید ماته راکړي چې 500 پسې پاتې شو خپل اتوماتیکلی توجه یې صحیح نو همدغه لیبل برا ټیکس باکس پر راوالی دا ټیکس باکس پر درا کې چې درا دې که فار ایگزامپل ورته ولیکه ریماین څومره فیس ورپسې پاتې شو ریماین نو بیا راشه دلته ورته ولیکه مساوي فی ماینس شیر اکا ماینس فی پیډ انټر داسې ولیکئ ګورئ مساوي فی قوس شروع کا ماینس شی کا مساوي قوس شروع فی ورپسې ور فیس ماینس شی کا ماینس فی پیډ داسې او هغې نه وروسته قوس بند کو بیا انټر کوه نو اوس دلته داسې ګورئ فیس کې فار ایگزامپل تاسو ولیکل څومره فیس درکړه 800 نو په فی ریمین کې به اتوماتیکلی څه ولیکل شي 200 ورپسې پاتې شي نو ته راشي ویو ته ویو کې فیس څومره درکړه 1500 لاندې وګوره تاته به اتوماتیکلی وشي دومره ورپسې پاتې شو لیټس کم بیک ټو ا نیو ریکارډ خاص زما دا فنکشن صحیح نه دی زه به راشم دلته به واخلم دس بریکټ اینڈ آلسو دلته به واخله یو بریکټ او بیا انټر ګوري داسې به ولیکئ ښه اره به جدا جدا قوس کې واخلئ بریکټ کې ټول به یو کې نالئ فی به جدا کې وایئ دا به جدا کې واخلئ په دې نه وروسته راشه ویو ته کله چې ویو ته راغلی اوس فار ایگزامپل نیو سټوډنټس راغی دلته نیو ریکارډ باندې کلیک کا نوم دې څه دی خالد فار ایگزامپل کوم فادر نیم دې څه دی جاوید کوم کلاس وای ماوس ټایم دې 100 بجې دی 8 بجې فار ایگزامپل 100 بجې 8 بجې دې طریقې سره سوري دلته ورته ولیکه فار ایگزامپل سیل کلاس دی ٹائم 100 بجے دے ٹائم شکم دے 8 بجے دے ٹیچر نیم سے دے فار ایگزامپل فواد اینڈ آلسو ایڈمیشن ڈیٹ شکم دے نن تاریخ باندې داخله وکړه آئندہ بس عمر داخ وقت داخله کی آئندہ بس دریم میش کے داخله کی اینڈ آلسو فون نمبر دے سرے 78 دادا فون نمبر شو ایڈریس کابل پکچر دل تراوڑا اور پسے سمرا فیس سے سارے دے سی ایل پروگرام 15000 روپے فیس دے سمرا 15000 دا انتخاب کړه سر تولیک 15000 څومره فیس تیور کو 15000 کو 1500 څومره پسې پاتې شو اتوماتیکلی راوځي 3050 اوس راشه اډ نیو ریکارډ تا بل ریکارډ پکې ولیکو 1x1 ول دما سره فیس هم زیات شو ټوټل 100 کسان شو مخکې 2 کسان اوس 3 کسان شو امدارنګ هر وخت چې تاسو یو کس 100 شاګردان لري الته ورته اتوماتیک خېج دومره شاګردان لري ودې ته نیم نه دی ورکړې نو راشه دلتا ډیزاین ویو تا الته ورته چی ورکا الته ورته ولیکو فار ایگزامپل ریماین فیډ اس 1x1 بلاند نور بٹن نیم یوز کولو شکار بکو خو سم ٹائم بیخی کم ویشا بس